د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم. منافقت او خیانت او د هغې زیانونه په ټولنې او هیوادونو باندې. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. جبارة منافقين نارنا أو منافقان خزي طول يود بالبصير دي ببدأي أمر كوي أو لن يكيسخ من كوي أو أخبر لسونا لخير سخا متكري ساتي دوي الله هير كر نو الله هم دوي هير كر دي په یقیني ډول دا منافقان هم دوی فاسقان دي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث شریف کې هغه داسې فرمایلی دي: د منافق نخې درې دي، هر کله چې خبرې کوي درواغ وایي، کله چې وعده وکړي وعده خلافی کوي، او کله چې ورته امانت وسپارل شي په هغې کې خیانت کوي. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډېرو درنو مسلمانانو ورونو، بېله شکه منافقت ډېره ناوړه ناروغي او وژونکې وبا ده چې وګړي او ملتونه د هلاکت سره مخامخ کوي. دا د زړه هغه خطرناکه ناروغي ده چې د ایمان حقیقت له منځه وړي او بنسټونه او ارکان نړوي. دا هغه خطرناکه او ټولنیزه او فطرتي وبا او آفت ده چې د ټولنې امنیت، سلامتیا او برقراري له منځه وړي. له همدې کبله د کفر او شرک څخه د دې خطر یو څه زیات دی، ځکه چې دا داسې یوه ناروغي ده چې که د امت په بدن کې داخل شي نو د هغې هډوکي اوچوي او په منځ کې بې اتفاقي خپروي. همدارنګه د خیانت او جاسوسۍ د تاریخ په اوږدو کې د هیوادونو د شتون د لمنځه وړنې لپاره تر ټولو خطرناکه وسله وه، او د دې لویه ګواهي دا د هغه هیوادونه چې ویجاړ شوي او له منځه تللي په واقعیت کې د خپل کور دننه د خلکو له کبله له منځه تللی دي، ځکه چې په دې لاره کې د خاینانو، جاسوسانو او د پردیو لاس او رول ډېر زیات و. ځکه همیشه هغه ننګونې چې هیوادونه د داخلي خلکو له کبله ورسره مخامخ کیږي د بهرنیو ننګونو څخه ډېر زیات خطرناک وي. دلته زه مناسبه بولم چې په دې باندې ټینګار وکړم چې منافقین په دوه ډوله دي: لومړی لوی منافقین او دوهم بیا وړوکی منافقت دی. لومړی ډول لوی منافقت دی چې دا ډیر خطرناک دی. د دې څخه عبارت عقیدوي منافقت دی چې خاوند یې په ښکاره ډول ځان اسلام ته پابند بولي خو په حقیقت کې هغه کافر وي. دا ډول منافق به همیشه په اور کې وي، بلکې د دوزخ په آخرنۍ طبقه کې وي. او دوهم ډول بیا وړوکی منافقت دی چې مقصد ترې عملی منافقت دی چې په سلوک کې برسره کیږي او د منافقت نښې پکې رامنځته کیږي. لکه یو څوک چې په ښکاره باندې ځان ښېګڼې کوونکی بولي خو په واقعیت کې داسې نه وي. دا ډول منافقت د خاوند یې د دین څخه په بشپړ ډول نه بهر کیږي خو دا لوی منافقت ته لاره هواروي په هغه وخت کې که چېرته خاوند یې توبه ونه کړي. قرآن کریم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیثو د منافقینو د هغوی او د اوصافو، اخلاقو او د دسیسو په حق لمونږ ته خبرې کړي دي. هغه څه چې مونږ ګورو د زمانې او د ځای په بدلېدو سره دا نه دي بدل شوي. لوی نښې چې منافقین پرې پیژندل کیږي په لاندې ډول دي: درواغ ویل، د وعدې خلاف ورزي کول، په امانت کې خیانت کول، د جګړې په وخت کې کنځلې کول. او دا هغه بد صفتونه دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته د منافقانو په حق لباندې بیان کړی دي، لکه چې فرمایي: سلور کارونه چې په چا کې وي هغه خالص منافق ګڼل کیږي، او که په یو چا کې لدی سلورو څخه یو خصلت موجود وي د منافقت خصلت پکې موجود دی تر هغه چې دغه خصلت پرېږدي. لومړی دا چې په امانت کې به خیانت کوي، په خبرو کې به درواغ وایي، په وعده کې به خلاف ورزي کوي، په جګړه کې به کنځلې کوي، په
پچا کې چې دا خصلتونه راجم شي او یا هم یو خصلت پکې پیدا شي نو منافق ګڼل کیږي. دا هغه صفتونه دي چې د امت ګټې لمنځه وړي. ډیر وخت داسې وي چې موږ منافق ګورو، درواغ وایو، خو بل چاته دا فکر ورکوي چې په کړه وړه کې رښتینی دی. نو دی پاک را الله تعالی فرمایلی دي: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. جبالا په انسانانو کې څوک داسې دي چې داغه خبرې د دنیا په ژوند کې تا ته ډېرې ښکلي ښکاري او هغه پر خپل نیک نیتۍ باندې په وار وار الله شاهد نیسي، خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي. کله چې په قرآن کریم کې منافقت، دوکه او په امانت کې د خیانت بیان کیږي نو تر څنګ یې د درواغ ویلو ذکر هم کیږي، لکه چې الله تعالی فرمایي: یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب الیم بما كانوا یکذبون. هغوی له الله او مؤمنانو سره ټګي کوي، خو په اصل کې په خپل خپل ځانونه غولوي او له هغو سره د دې شعور نشته. د هغوی په زړونو کې یوه ناروغي ده چې الله هغه لا پسې زیاته کړه، او کوم درواغ چې هغوی وایي د هغې په بدله کې د هغو لپاره دردونکي عذاب دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د درواغو په حق له خبرداري ورکړی دی او د هغې اغیز یې بیان کړی دی، لکه چې فرمایي: او د درواغ ویلو څخه ډډه وکړئ چې د ګناهونو سبب ګرځي او ګناهونه د دوزخ اور ته د داخلېدو لامل. او تل هغه انسان درواغ وایي چې د درواغو په حق له فکر کوي تر دې چې د الله تعالی په وړاندې کذب لیکل کیږي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وشوه: آیا مسلمان ډاریدونکی وي؟ وی فرمایل: هو. بیا وویل شول: آیا مسلمان بخیل کیدلی شي؟ وی فرمایل: هو. بیا ورته وویل شول: آیا مسلمان درواغجن کیدلی شي؟ وی فرمایل: نه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ درواغ ویل په خیانت کولو سره وصف کړی دی، لکه چې فرمایي: رښتینولي، امانت او کذب یو لوی خیانت دی. همدارنګه د پردیو جاسوسي، خیانت او مزدوري د دې لامل کیږي چې د خلکو ترمنځ د مینې او محبت اړیکې پرې کړي او د کرکې لامل ګرځي چې اختلافات، بدبختي رامنځته کوي، معاملات راکړه ورکړه فاسدوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حق له فرمایلی دي چې په امانت کې خیانت کول د آخرت په ورځ د خائن د رسوایی او پخیمانۍ لامل ګرځي، لکه چې فرمایي: کله چې الله تعالی د قیامت په ورځ لومړني او آخرني خلک سره راټول کړي نو د هر خیانت کوونکي لپاره به یو بیرغ پورته کیږي. نو بیا به ویل کیږي چې دا د فلان بن فلان د خیانت بیرغ دی. تر ټولو لوی خیانت د هیواد سره خیانت دی چې او د هغې خرڅول دي، لکه څرنګه چې نن تونروي ډلې او د هغوی پیروان خپل هیوادونه په ډیر ناچیز قیمت باندې غواړي خرڅ کړي. او ځینې نور هغه بد صفات چې اسلام د هغوی نه خبرداری ورکړی دی په جګړه وخت کې کنځلې کول دي، ځکه دا کار د ټولو بدیو مرکز او د ټولو بدیو او د بدو کارونو سرچینه ده، ځکه حق باطل او باطل حق په ډول وړاندې کوي. الله تعالی په دې هکله فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې ډول ده: په انسانانو کې څوک داسې دي چې دغه خبرې د دنیا په ژوند کې تا ته ډېرې ښې ښکاري او هغه پر خپل نیک نیتۍ په وار وار الله شاهد نیسي، خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي. حضرت عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د الله په نیز منفورترین شخص هغه څوک دی چې په دښمنۍ کې ډېر سخت وي. نو د منافقینو نږدې وصف او صفت دا دی چې دوی دوه مخي وي، بلکې په دغه وخت کې ګورو چې هغوی د هر حد څخه تیر شوي دي چې د زرو نه ډېر مخونه لري. هغوی د الله تعالی ډېر شریره مخلوقات دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: ګورئ چې تر ټولو بد خلک دوه مخي خلک دي، یوې ډلې ته په مخ راځي او بلې ته په بل مخ ورځي، او ځینې نور د نفاق د نښو څخه د ځمکې په سر فساد کول دي. په دې دعوا سره چې اصلاح رامنځته کوو. الله تعالی په دې هکله فرمایي: کله چې هغوی ته وویل شول په ځمکه کې فساد مه کوئ، نو هغوی همدا وویل: مونږ خو اصلاحات راوستونکي یو. پام ولرئ، په حقیقت کې هم دوی فساد کوونکي دي خو شعور ورسره نشته. فساد د ځمکې په سر ډېرې ډولونه لري. ځینې په لاندې ډول دي: فتنه اچول، د یو واقعي مسلمان په نفس کې سستی راوستل او د خلکو ترمنځ ناوړه فکرونه او انحرافي سوچونه خپرول په غلطو مفهومونو سره. الله تعالی فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول: د کاغوی ساز سره وتلي وای نو په تاسو کې به یې له تخریب څخه پرته نور څه نه وای زیات کړی. هغوی به ستاسو په منځ کې د فتنې اچولو لپاره منډې ترډې کړې وای، او ستاسو د ډلې حالت دا دی چې تر اوسه پورې پکې ډېر داسې خلک شته چې د هغو خبرې ستاسو د ضرر لپاره اوري،
الله دا ظالمان خپیژنی. دوی ته وایه چې د دوزخ اور له دینه زیات کرم دی، کاش کې دوی په دې باندې پوهیدلې. الله ستاسو سره کسان خپیژنی چې د جنگ په کار کې خندونه اچونکي دي، او خپل ورونو ته وایه راشه زمون خواته، او که په جنگ کې برخه اخلي نو صرف تش په نامه، او ځینې نور د فساد ډولونو څخه د ځمکې په سر د خلکو حق په پوره ډول سره نه ورکول او د هغوی مقام ټیټول دي. الله تعالی په دې اکله فرمایي، او خلکو ته د هغو شیان کم مه ورکوئ په ځمکه کې فساد مه خپروي، او ځینې نور د شکلونو څخه یې ویجاړي او ورانه دی چې خلک یې ترسره کوي، او د بېګناه خلکو وژل، د ټولنو په منځ کې د وحشت خپرول، او د خلکو ګټې د پامه اچول او د مسؤلیتونو سرته نه رسول دي. همدارنګه رشوت اخیستل، واسطي او د خلکو په ناحق مال خوړل راځي. د عبادت په سرته رسولو کې سستی او ریاکاري په ځانګړې توګه په لمونځ کې چې تر ټولو غوره او ښه عمل دی، دوی سستی کوي. الله تعالی په دې اکله فرمایي، دا منافقان له الله سره د غولونې کار کوي. په حقیقت کې الله هغوی په غولیدنه کې غورځولي دي. کله چې دوی لمانځه ته پاسیږي نو یوازې خلکو ته د ځان ښوونې لپاره په آرام راپاسیږي، او خدای ډېر لږ یادوي. په بل آیت کې فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده، د هغوی د ورکړل شویو مالونو د نه قبلېدو دلیل له دې پرته بل څه نه دی چې هغوی په الله او د هغه پر پیغمبر کافران شوي دي. لمانځه ته چې راځي نو زړه نازړه راځي، او د خدای په لار کې چې لګښت کوي نو په بد زړه یې کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، هیڅ یو لمونځ پر منافقانو ګران نه دی مګر د سهار او ماسخوتن لمونځ. که د هغه په ثواب پوهېدلی نو حتما به یادا کولو، که توانې هم نه وای. جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه فرمایي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیرون ته راغی او وی فرمایلی، خلکو د پټ شر څخه پرهیز وکړئ. وویل شول، د الله رسوله، پټ شرک یعنی څه؟ وی فرمایلی، یو سړی په لمونځ درېږي او خپل لمونځ ډېر په ښه طریقه ادا کوي چې خلک ورته وګوري، دا په خپله پټ شرک دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه پال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په رښتیا سره د نفاق ځینو نښو څخه د دښمن سره اړیکه لرل او یو ځای کېدل، د دین او وطن په ضرر باندې کارونه کول، جاسوسي، خیانت، د یو ځای نه بل ځای ته معلومات او خبرې وړل، او د هیواد د رازونو افشا کول دښمن ته، نو منافق هغه مزدور دی چې د هیواد خپلو ګاونډیانو خپلو خپلوانو ته ضرر رسوي او د دښمن سره مرسته کوي. الله تعالی فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده، ته ګورې د چا په زړونو کې چې د نفاق ناروغي ده، هغوی په هماغوی کې په منډو تړلو اوړي راوړي، وایي موږ ویریږو چې په کوم غم اخته نه شو. خو لرې نه ده چې کله الله تاسې ته غوس برې در په برخه کړي یا له خپل لورې څخه کومه بله خبره څرګنده کړي، نو دا خلک به په خپل دغه منافقت چې په زړونو کې پټوي پښیمانه وي. همداسې الله جل جلاله فرمایلی دي، هو ځینې ستاسو څخه داسې وي چې له جګړې څخه ځان ګوښه کوي. کله چې پر تاسې کوم مصیبت راشي نو دا منافق وایي، الله پر ما لویه مهرباني وکړه چې زه له دې خلکو سره حاضر نه وم. او که د الله له لورې پر تاسې لوری نه وي، نو منافق بیا وایي او په داسې شان وایي چې ګویا کې ستاسې او د هغه ترمنځ د دوستۍ خو له سره کومه اړیکه نه وه، چې کاشکې زه هم له هغو سره وای نو پوره بریالیتوب مې ترلاسه کړی وای. نو منافق کله چې هیواد او وګړو ته ضرر ورسوي، او یا د هغو په منځ کې فتنه واچوي، او یا د هغو په منځ کې کوم مرض خپور شي، او یا هغوی ماتې وخوري، نو خوشحالیږي. الله تعالی فرمایي، که تاسې ته څه ښېګڼه رسیږي نو هغوی خفه کیږي، او که پر تاسې څه مصیبت راځي نو دوی پرې خوشحالیږي. خو د هغوی هیڅ دسیسه ستاسې پر خلاف اغېزمنه کېدی نه شي، په دې شرط چې تاسې د صبر څخه کار واخلئ او الله څخه وېرېږئ، عمل وکړئ. دوی چې هر څه کوي د الله د علم په چاپېریال کې دي. همدارنګه الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي، دوی هر زورور آواز د ځان پر ضد ګڼي. دوی پاخه دښمنان دي، له دې څخه ځان ساتونکي اوسه، خدای دې دوی ووهي دوی کوم لوري ته اړول کیږي. بل ځای کې فرمایي، دا هر څه له دې عمله دي چې دوی ایمان راوړ بیا کافران شول، له دې عمله دوی د دوی پر زړونو مهر لګول شو، اوس دوی په هیڅ نه پوهیږي. او ستاسې شاوخوا ته چې کوم بنډچیان اوسیږي، له هغو څخه زیاتره منافقین دي، او په همدې توګه په خپله د مدینې په اوسیدونکو کې هم منافقان شته چې منافقت یې خپل یو خوی ګرځولی دی. باور ولرئ چې منافقان به د دوزخ تر ټولو لاندنۍ طبقې ته لاړ شي، او ته به هیڅوک د هغوی مرستندوی ونه مومي. البته له هغو څخه چې کوم کسان توبه وباسي او خپل کړه وړه سم کړي او د الله د هدایت لمن ونیسي او خپل دین د الله لپاره خالص وګرځوي، داسې خلک له مؤمنانو سره دي، او الله به مؤمنانو ته هرومرو لوی ثواب ورته برخه کړي. د هیواد د ساتنې او خاورې د ساتنې لپاره باید ساتونکي سترګې د هغه د مخلص او باوفا بچیانو تل خلاصې وي،
او د هوا ټول نیک بچان باید د خائنو مزدورانو او د دښمن د جاسوسانو او ټول مجرمینو د ریښو د لمنځولو لپاره په ګډه سره کار وکړي او هغوی د ټولو په مخ کې رسوا او نورو ته د عبرت وسیله وګرځوي. اے الله، زړونه مو د نفاق سترګې مو د خیانت ژبې مو د درواغ ویلو پاک کړي او د مصر او دغه خلک په خپل پناه کې وساتي.